جمعہ تے اسیں تکڑے نہیں کا ٹائم دے السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغ او جوړ یې نیو لا کې درته ویلکم کوم مړی مړی راځه ده سخت خوږیږي سویم ورځ ده ټمپریچر هم خو ټمپریچر کنټرول شو اوس چې کوم یو دی لکه د مالګي غرغړې مې وکړو نو اوس په انشاء الله گزاره اوشي ورسره انشاء الله ایڈیٹنگ میڈیٹنگ کو نیو ولاگ با اپلوڈ کوستا سو دا پارا کتا سو نیوی کتل نو او گورای دا ولاگ پانا نا اپلوڈ کو او نن دا کزن نکارا نو دا کزن نکا چی وینو خام خزان برسے A few minutes later او ارونا خی جوڑی علا کال راو علا کسا پر زز ہم ارون اللہ سوی ہلو وعلیکم سلام پا خیر بس بائک باندی مو کوشم د تاسو څنګه کوم سیدا او بس نن ډرایوینګ اسيب کوي او زه ناست یم نو ان شاء الله تعالی زو نن د کزن بیا نه کړه چې کزن درته زو يم زما ډیر زیات دی ګوره 50 60 کور زما کزن جوړیږي او نن د نکار یو پکې راه الله نو زو ور زو راه الله نکاح کې شرکت هم کو تاسو هم ګوري او فن مزید اخلي او بازان تیار کړي دي جوخت یې نږدې دی بداسي لک شانتي مزل دی نو زه چې ورزو پی بلاګ ګوري ښا ګوره د نکار مخ کې اول فوټو سیشن کیږي دا ډیر دیما نه پرې دي دنه خو دا د تصویرار مله لګو باسمه او وزیر راځي په جمعه ته ځي تکړه شي نکاح ټایم دی نه وای وای دا سینا پس ان شاء الله چې څنګه دوشي دنه مزانه وغري ساتي ښه ټیک ده کنه چې میسج کوم چې بس هغه ته وته دی دغه ته علیکم مبارک خیر مبارک خیر مبارک علی قربان یار ته نکاله راغلی کنه ستا غزړه تخنیکی زړوم تخنیکی نه وخت دغه دی مبارک شرح اللہ مگر ضرور Three hours later. هاي هاي د خیره سره بس روان یو او ولته خو مونږ نیکو ته نیو ام نیکا مو تړلې نیکا او شوا او اوس چې کوم یو زو بازار ته سپ او اسکر ځان تالي نو ورزو د خیره سره او اسکر په وګورو تاسو هم ځان سره بوزو بلا کورې خبر بازار ته بیا روان یو ها هاي هاي سپا سپوس کجې زو ها واو اسف هم ځان لا خوخ کو او بس مام دار خوخ کو دا یو ډیزاین
او ګوري څنګه لري ها دا کیا علي پرړی دی دا ورته خلک وو چې دا څنګه لري ٹھیک دی پاس دا خیر سره غالم دا کو واپس نو یار نن سره غوډونه ګمره چې شي وي زمات پورا 1500 پیټه متر وړه او تر زمان دي دا ور تاسو کتلی شي احمد بھائی غزل بیا راغلی دی نیو خیبر سٹیټ ځونته نو ډیر سپیشل کوټونه موږ سره نور هم راغلی دي نو تاسو کولی شي چې راشي نیو نو نن مې سره کزن دی هم راغستی مې تاسو له هم ولم او همیشه کوشش کوم چې کله هم په بازار ته راشي چې کومه پته ته فیاض بایو خل په غی باندې راځي او ځان له کوټنه خوخوي او د ودونو سیزن دی قربان نو هر انسان غواړي چې له ګرم کوټ او خسته کوټ ولم نو بس نیو خیبر سټیج ځونتا راځي او کوټ وړي بالکل جی بس دواړه دا ټیک دی دا خسته په دې شیټم لګی درې دا خسته جوړ دی ها خیر سره راغلی یو ګنټو دکان ته زلمی د پاره مل کې ګنټم را واغسته به بار بار سړی بازار ته نشی راتله چې بار بار راشي او ګنټې پاسې نو بدارې ماما جی راغلی او ګنټې راته پېټ کای جی او ډیر بل ودا درې برابر زګواله هو نه A few minutes later زای ورشي زای ورشي دا نه ګرځي پورې کوي زای زال مې لاړو نه ګرځي پورې کوي ها الله سره په خپل بیا واسه پزاوا